بسم الله الرحمن الرحيم. نن د دسمبر 28مه چې د جدې له شپږمې نېټې سره سمون خوري، پر افغانستان د پخواني شوروي اتحاد د یرغل د څلور څلوېښتمې کلیزې سره برابره ده. د هغه ورځ ده چې نږدې څلور څلوېښت کاله مخکې د شوروي سرو لښکرو پر افغانستان برید وکړ او دا هېواد یې د جګړې پر ډګر بدل کړ. افغان جګړه له 1990 کال څخه تر 1980 کال پورې چې د افغان حکومت، شوروي اتحاد د ځواکونو او د بل اړخ ته چې د افغان مجاهدین و د دوی په وړاندې باندې مبارزه او مقاومت کوي، چې شاوخوا لس کاله دوام یې وکړ. دغې جګړې د شوروي اتحاد د سوسیالیستي جمهوریتونو هیله دا وه چې د افغانستان د خلق ډیموکراتیک ګوند ملاتړ وکړي او د شوروي اتحاد د سویلي سرحدونو خوندي کړي. دا چې د شوروي اتحاد ولې پر افغانستان باندې یرغل وکړ، ولې په افغانستان کې نظامي مداخله وکړل، اول دې ته اړ کړل شو تر څو په افغانستان ته خپل لشکرې واستوي او هلته نظامي مداخله وکړي، هغه دا و چې د 1980 کال د اپریل په د 28مې له کودتا وروسته کیڼ اړخي پوځي واک د دوو مارکسیستي ګوندونو خلق او پرچم ته انتقال کړل، چې د خلق ډیموکراتیک ګوند په جوړولو سره متحد شو. نوی حکومت د قوي ولسي ملاتړ له نشتوالي سره په بېرحمۍ سره داخلي اپوزیسیون وځپل. د 1990 کال د مارچ په میاشت کې، کله چې په هرات کې د حکومت ضد پاڅون پیل شو، افغان مشرانو د شوروي اتحاد له مشرتابه وغوښتل چې د افغانستان د ډیموکراتیک جمهوریت خاورې ته د شوروي پوځیانو په استولو سره د دغه بغاوت په ځپلو کې پوځي مرسته وکړي. او بل دا چې د جګړې اصلي لامل د افغانستان په داخلي سیاسي کړکېچ کې بهرنۍ لاسوهنې وې، چې د سیمه ییزو دودپالو او کیڼ اړخو بنسټپالو مډرنستانو ترمنځ د واک لپاره د مبارزې پایله وه. همدارنګه د شوروي له لورې د خپلو دایمي سیاستونو تعقیبول چې دوی غوښتله د هند ګرمو اوبو ته ځان ورسوي له د افغانستان له لارې څخه، د هغه څه ولس پر افغانستان باندې شوروي دې ته اړ کړل شو چې پر افغانستان باندې نظامي یرغل وکړي، او همدارنګه د لینین ستراتیژیک پلان د مرکزي اسیا او افغانستان لپاره تر څو دغه سیمه په خپل کنټرول کې وساتي او په خپلو سوسیالیستي جمهوریتونو سره متحد او یو ځای کړي. په افغانستان کې د شوروي ځواکونو شتون او د هغوی جنګي فعالیتونه په دودیز ډول په څلورو پړاوونو ویشل شوي دي. لومړی دا چې د 1990 څخه تر 1980 کال پورې، کله چې دوی یرغل وکړي، په ژمي کې پر هېواد د شوروي یرغل وشو او په ګرنیزونونو کې ځای پر ځای شول. دوی خپل سلاوې، خپل سرکوټونه، همدارنګه خپل ځواکونه په افغانستان کې ځای پر ځای کړل. دوهم دا چې د 1980 څخه تر 1985 پورې تر ټولو فعاله دوره وله، په ټول هېواد کې جګړه روانه وله، ګرمه جګړه روانه او سخته جګړه روانه وله، چې افغان مجاهدینو د شوروي ځواکونو او د هغه وخت د افغان حکومت پر ضد باندې کلکه مبارزه او مقاومت کوي. همدارنګه درېیمه دوره چې له 1985 څخه تر 1988 کال پورې دوام وکړي، د شوروي د هوایي چلند او توپخانې لخوا عملیات ترسره کېدل او خپل هېواد ته د شوروي د شپږ قطاعاتو وتل ترسره شول. څلورمه او وروستۍ دوره چې د شوروي اتحاد د وتلو ته اړ کړل شول، د 1988 څخه تر 1989 د شوروي پوځیانو ماتې او په هېواد کې کورنۍ جګړې دوام. دا چې پر افغانستان باندې شوروي اتحاد یرغل وکړي، نه داسې یوازې مالي او ځاني زیانونه یې واړول، بلکې د افغانستان حقوقي حیثیت ته یې هم صدمه ورسوله. افغانستان د شوروي تر یرغل مخکې یو خپلواک هېواد و. د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلی د مصوباتو له مخې اووه نړیوال اصول دي چې یو هېواد یې د بل هېواد سره باید د خپلمنځي اړیکو د تحکم لپاره په نظر کې ونیسي. د افغانستان حقوقي شخصیت ته اوښتي زیانونه، ورانۍ، وژنې، بدبختیو په نړۍ کې د پاتې والي مسؤلیتونه روسانو ته متوجه دي. دا چې شوروي اتحاد ولې په افغانستان کې ماتې وخوړله، ولې بریالي نه شوله او ولې وتلو ته اړ کړل شوله، ځینې عوامل شتون لري چې لومړی له هغو څخه د شوروي پوځ ته په افغانستان کې درانه ځاني تاوانونه رسېدل. شوروي اتحاد نور نه سوای کولی چې دغه جګړه مخته یوسي، ځکه چې په اقتصادي لحاظ باندې دوی زوب لیدلی ول، دوی کمزوري سوي وله او ډېر جنګي مصارفات له دوی څخه په دې جګړه کې کېدل. بل دا د خلق او پرچم ګوندونو شدید اختلافات افغانستان کې د خلک او پرچم ګوندونو ترمنځ د واک پر سر باندې شدید اختلافات ول. د شوروي پوځیانو په روحي او ذهني لحاظ کمزوري کېدل او ضعیف کېدل، د مسکو د پخواني مشرانو له واک څخه لرې کېدل، کله چې ګورباچوف واک ته ورسېد، ګورباچوف هغه سیاستونو ته مخه کړله چې غرب پله وبلو، او دا هڅه کوله تر څو د غرب په هغه وخت کې دوی د غرب یا د امریکا سره په سړه جګړه کې وله. او وروستی دا چې د افغان مجاهدینو کلکه مبارزه، افغانانو د شوروي اتحاد په وړاندې باندې کلکه او قوي مبارزه وښودله، د روسانو ماتې او بالاخره د افغانانو کلک مقاومت روسان له افغانستان څخه وتلو ته اړ کړل. د 1980 کال د فبروري په 15مه ورځ 11:55 دقیقې وې چې د جنیوا هوکړه عملي شوه، او د شوروي ځواکونو د 28مې فرقې قومندان جنرال بوریس کروموف د وروستي پوځي په حیث
پر آمو سیند د دوستی لپاره ازبکستان ته ولاړ او پر افغانستان کې د شوروي پوځ یرغل پای ته ورسید. دا چې د شوروي اتحاد یرغل په افغانستان کې شاوخوا لس کاله دوام وکړ، زیانونه یې څه ول؟ لومړی دا چې د ارقام له مخې په 350,353 کسان ټپیان شوي، همدارنګه 115,308 کسان د هیپاټایټس په ساري ناروغۍ اخته شوي دي، 13,080 کسان په ټایفایډ تب اخته شوي دي، او 140,000 کسان په نورو ساروي ناروغۍ اخته شوي دي. په میلیونونو کسان شهیدان، په میلیونونو کسان د هیواد څخه مهاجر شول، او په میلیونونو کسان ټپیان، ژوبل، بې کوره، داخلي بې ځایه شوي دي. همدارنګه په دغه جګړه کې د شوروي اتحاد شاوخوا 15,000 سرتیري وژل شوي دي. خدای دې هېڅکله هم افغانستان ته بیا تور او سپین په نظامي لحاظ، په جنګي لحاظ او د خپلو شوم اهدافو په غرض باندې نه راولي. د یو آزاد، خپلواک او مستقل افغانستان په هیله.